وسخه ځوانان دالي هغه ځوان ور ټول غټ ځوان دي چې د خپل انډیوال پښکن زل الله خوانه کړو زی مړ ته عزت لره ته ناموس لره هغه ته مخامخ ستانه ناموس ثلاثه چې ځکن زل ته کیته د انډیوالي خاطر سنتو د انډیوالي دې انډیوالي خو د صالح سړي صحبت صالح تر صالح کړه دا کده د بد سړي سره دې صحبت کړی کې ته لاس واره وته ونه کې یو ول سو واره هم ته په شکل کې کېږي ته مواله اچھا دا کی باید ډیر خیال وسی ار انډیوال چې چاته کندل وکړ ورته وای چې ما اوسه کاندیوالي دا ناموس مینه دې باندې خرڅ کړ کدی آینده دا خبره وکړه ستا به زندگی سلام علیکم او کدی سلام پر دا شی باندې ځنی پرې شوې دا ته د خدای د پاره سلام پر دې باندې ګناه ګارم نه دا مسله ځک نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ازما پر امت دا زمانہ را روان دا جی روایت ازما پر امت دا زمانہ را روان دا چې انته به د انسانانو چھنبین وسی نیک به یو خواته سی بد به بل خواته سی نیکان به ځنی ولار سی بد به پات سی د بدانو دا علامه ای چې د دې کې درواغ او د وادې مخالفت به داسې خلط سی دا الله رسول صلی الله علیه وسلم دا ګوتی د اثر واپس دا به نه معلومی چې دا اوس د وادې او پاسار دي کې مخالفت کوي دا به نه وایي چې دا رښتیا دي کې درواغ وایي دا نکاح خان به ټول سی نکاح خلک به ټول سی یوازې به بد پات سی دا بد کې به دغه دوې علامې ډېرې زیات سی یو د وادې مخالفت او بل درواغ وایي دا به داسې سره ګډ سی د الله رسول صلی الله علیه وسلم وایي صحابه یا رسول الله نو په دې وخت کې موږ ته د بچاوېدو لار شته د الله رسول صلی الله علیه وسلم کوم شی چې تاسو ته عزت دی یعنی قرآن او حدیث په دې عمل وکړي کوم شی چې نه دی اورېدلی هغه پرېږدي او بل دا د هغه کسانو لمن ونیسي چې هغه خاص خلک دي چې علما دي د نور خلکو لمن ونیسي درېیم شی د الله رسول صلی الله علیه وسلم وایي که فتنې زیات سي په خپل کورو کې پاته سي د کورو کې پاته کېدل دا اوس د علامه ده کوشش دا وکړي مجلسو ته مزي دا د شپې بانډارونه د سراسر هلاکت دا نن د الله رسول صلی الله علیه وسلم هغه وینا چې څوارلس سوه کاله مخکې وایي نن موږ ته پسه راغله چې د الله رسول په خپل کور کې پاتې سه په کور کې که ولاړلې د بچیانو سره دې ډوډۍ وخوړل بیده شولې دا ستا خوب د ستړیا خوب دی دا عبادت دی لیکن که ته ولاړې بانډار ته هلته غیبت هم کېږي هلته بهتان هم کېږي هلته داسې حالت سره ورسېږي چې خدای نه خسته علماو ته ښکنځل کېږي یا داسې حالت هم سره ورسېږي ما ده کسه واورېدل چې قرآن ته یو چا ښکنځل کول په دغه مجلس کې که څوک ناست په دې راځي و دا ټول کافران دي سره ایمان راړ ځکه په دې وخت کې پام کوي د کوټو د بانډارونو ځان وساته که سم دي مې په خدای که دومره خیر پکښې دا یو لوک برابر که ته وایې ونیسم نو ګد عمر خو نسم په کور نسم تېرولی څنګه وکړم پر کور تیرول د اخرت بچاو که کوي د الله رسول دا نس خاطر شو ولې چې په کور باندې روس ځان وسر ادنا که هیڅ نه وکي که هیڅ نه وکي د غیبت او د بهتان او د دروغ څخه ولا که خلاص دا نن د مجلس زینت او شایسته ادرې شان لانکی او که سلرم شي ور زیات کو سلرم شي داري چې کله زبانان سره یو ځای شي او مخبل جوړ کی آلته یو غریب خاروش مې زړی رامخته کی پر هغه باندې مسخره شروع ساده پازه ده ساده مخ دي ساده سترګي دي پلان انور ها پر وخاندي دا د قران مخالفت وکي قران وي ولا يسخر قوم من قوم یو پر بل مسخره مکو دا غ پازه چې الله د تور کړي ده خو هغه د دنیا ډاکټران تیار سو د دنیا انجنيران تیار سو مصنوعي پازه جوړي کې سترګي جوړي کې لکه تی هغه ته وایا چې په دغه سترګو کې تعدید واچوي هغه ته وایا چې په دغه پازه کې تا قوت شمامت ته پازه کې شدو واچوي ته که د رښتیا نه ستا پلار ستا ټول خاندان را جمع سي دا رقم نیمی پازه جوړه او دا هغه طاقت پکښې ده دا تا ورکړ دي که خدای دا د الله تخلیق دی او دا کوم کس چې پر ده باندې لګېږي دا تمسخور پر کوي دا نور پر خاندي دا خندا والا او دا بل دا دواړه د خدای تبارک و تعالی پر خلقت اعتراض کوي که دا ایمان او عقیده سي د ایمان وځي هم پرېږدي دا مجلسونه دا پښتنه ده دا الله رسول صلی الله علیه وسلم وایي اخر دا دی چې خپل ځان کنټرول کا او که ځان د پتنو څخه حفاظت کوې مجلسونه ځان وسات کور کې پاتې سه دا پتنې اوس بیخي ډېرې دي ځوانانو زما دا خبره واورئ فتنې زیاتې دي د پتنو څخه د حل لار دا ده چې علیکم په تاسو باندې لازم دا ده چې کوم شان د عزت پر هغوی لاس ونیسي چې قرآن او سنت ده په دې لاس ونیسي